تاسو کلا یو شی حلالوي بل شی حراموي کله وای زنانه به دا نه خوري نو دا حرمت تاسو د کومې وجې نه بیانوئ الذکرین حرم د هغې سبب او علت نر کېدل دي نو بیا خو به کار وه چې ټول نر حرام وي بعضې خورئ بعضې نه خورئ دا فرق ولې کوئ امیل انثیین یا د حرمت وجه سبب علت ماده کېدل دي نو بیا خو به کار وه چې ټول مؤنث ماده حرام وي بعضې خورئ بعضې نه خورئ اما اشتملت علیه ارحام الانثیین یا هغه بچې چې د میخې او د غوا په خېټه کې دی هغه بچه‌داني هغې کې چې کوم شی دی هغه نر وي او که ماده نو که دغه بچه‌داني چې کوم شی په هغې مشتمل دی هغه علت دی او سبب دی د حرمت نو بیا خو په کار وه چې هغه نر وی نو بیا به هم حرام و که ماده وي بیا به هم حرام نو تاسو ولې د ځان نه یو شی حراموئ چې الله نه دی حرام کړی لائک کرو شیئر کرو اللہ کی رضا کے لیے ګوره د ډانس او د ګډېدو ویډیو خلک لایک کوي لیکن د قرآن مسائل او د دین او د الله او د الله د رسول خبره څوک نه لایک کوي تاسو ته درخواست دی د الله د رضا دپاره دا ویډیو لایک هم کوئ او شیر کوئ خلکو سره او د ګډېدو او د ډانس ویډیوګانې مه لایک کوئ که لایک وکړئ نو تاسو ته به د هغې پوره ګناه میلاوي او انشاءالله زما ویډیو او زما د قرآن درس ویډیو چې چا شیر کړه یا لایک کړه د هغه ته به ضرور ثواب میلاویږي په دنیا او په آخرت باندې انشاءالله زمونږ هر یو ویډیو د قرآن درس قرآن ترجمه صحیح ده السلام علیکم لایک یې